بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نکیلی لمن دیم چطور برای جور اوسیگه. نون شپارسم درس وای دوهم تاب بخش که استایل گروپ وای. دا د دو لپاره استفاده کیږي د استایل گروپ دلته د نوشتو ډولونه دي. استایل خپل ډیزاینونه ته وي د ډیزاینو گروپ. مثلا کنټرول دبليو کنټرول ان زه دلته یو عنوان لیکم، مثلا د خان په نامه، وړاندې هم کولارینګ دی یو متن لیکم، باډي ټکسټ ورته لیکم. که چیرې دا منځته یې سو کنټرول ای منځته راغلو. اوس په دو کې موږ ته نه معلومیږي چې آیا د دو عنوان کوم دی او هغه باډي ټکسټ کوم دی او فرق یې څه دی، ځکه هغه هم په هغو یوه سټایل لکه باډي ټکسټ چې نشته دی په مو شکل نشته شوی، او هغه باډي ټکسټ چې کوم دی هغه د عنوان په شکل نشته شوی. نو د دې لپاره موږ د دغو سټایلو څخه استفاده کوو، د نوشتارۍ د سټایلو څخه استفاده کوو. که چیرې زه اوس کنټرول آلټ 1 ووایم، د هیډینګ خپله دلته هم معلومیږي خپل هغه ځان ته شکل غوره کوي، یعنې نظر د متن نه هغه تغییر کیږي. او کنټرول ای وایم بیرته منځته راځي. اوس د دو د باډي ټکسټ او د هغه کوم هیډینګ چې دی د هغو سره یو څه فرق پیدا شو، هغه رنګین تغییر شو او ډیزاین یې یو څه تغییریږي. او که کنټرول آلټ 1 2 وایم په دوم شکل هیډینګ کې راځي، او که 3 وایم په دریم شکل کې راځي. اما دا تر دریمه پورې کار کوي، وروسته دونه کار نه کوي. تر دریمه هم دلته یې موږ مشخصولی شو دا نورمال حالت دی، او دا چې دی نو سپیس دی، یعنې فاصله نه ورکوي، ځکه دغلته چې کومه فاصله د بل د پروګرام په منځ چې ده دغه فاصله وینې د بین وړي ریموو کوي. دا هم بل شکل دی. نو دلته د هیډینګونو شکل دی چې سرخط چې کوم ورکوو دا د ټایټل شکل دی که نه، سب ټایټل دپاره دی. د نور شکلونه نوې د سټایلونو د نوشتارۍ دي چې په هر شکل وي، یعنې په دو شکل وي، هغه بارډر ولري لاندې او ښکته، او سراونډ شوی وي په دوو خطونو باندې. دلته یې موږ هغه تعینولی شو، د دو ځم تعینولی شو او د شارکټ څخه هم د هیډینګ دپاره استفاده کولی شو. بل چې کوم دی دلته د ګریډ سټایل دی. که چیرې موږ وغواړو دغه سټایلو کې زموږ کوم خوښ نه شي بل سټایل غواړو ورته جوړ کړو، دلته یې نوم ورته تعینوو او هغه پروګرام دلته موږ چک معلوموو چې کوم پروګرام دی د موږ تنها سټایل یې د هغو شکل چې په کوم شکل وي. اوس دلته موډیفای کوو. موډیفای کې لومړی د سټایل نوم دی چې په کوم نامه سره دغه سټایل کوي، مثلا افغان یا بل چې هر نوم ته ورکوي د هغو په نامه د تا دغه سټایل د نوشتارۍ جوړیږي دلته. بل چې دی دلته د لینک په شکل وي، د پروګرام په شکل وي، د ټیبل په شکل وي، که د لیست په شکل وي، دلته هغه ورته تعینېږي چې د پروګرام دپاره جوړوي، که د لینک دپاره جوړوي، که د ټیبلو دپاره یا د لیست دپاره جوړوي، دلته هغه تعینېږي. مثلا د پروګرام دپاره یا د لینک دپاره د هر یوه دپاره چې جوړوي دلته تاته معلومیږي د چیش دپاره ټیبل دپاره جوړوي، د لیست دپاره جوړوي. دلته لیستونه هم تاته ښکاري. پروګرام د شکل دغه پروګرام چې موږ کوم مشخص کړی هماغه سلیکټ کړی دی، دلته هم پریویو کې هم موږ ته هغه ښایي. دلته د سټایل ټایپ ورته مشخص کیږي. بل چې د سټایل بیسډ آن چې په کوم شکل وي، اول هیډینګ وي، د ټایټل دپاره وي، د چیش دپاره وي، نورمال حالت کې وي، دغه شکل نور نوې دلته راوړي دي، دا زموږ هغه ورته تعینولی شو. بل چې سټایل فلوینګ پروګرام دغه سټایل چې کوم پروګرام یعنې هغه کوم سټایل فالو کړه د هغو څخه پیروي وکړو، هغه موږ دلته ورته تعینولی شو چې په کوم شکل وي. بل دلته د نوشتارۍ شکل چې په هر شکل وي، مثلا دا شکل وي، او دلته هم هغه سایز ورته تعینولی شو چې په هر شکل وي، بولډ وي، بولډ نه وي، اټالیک وي، انډرلاین وي، د انډرلاین یا د هغو نوشتارۍ رنګ په کوم شکل وي، موږ هغه دلته ورته تعینولی شو. آیا لاټین وي، کمپلیکس وي، په هر شکل چې وي دلته وینې، که کمپلیکس وي یعنې په مجموعي شکل وي، که نه لاټین شکل ولري، دلته موږ هغه کوم نوع چې ورته انتخاب کړی هغه خپله راځي. منځ کې وي، رایټ یا لیفټ طرف ته وي، جسټیفای وي نه وي، دلته هغه هم تعینولی شو په
کوم اندازه فاصله د لوړ طرف ته او ښکته طرف ته ولري، ښي طرف او چپ طرف ته څومره اندازه د موږ ټکسټ چې وي لاړ شي. مثلا زه دا اوس اوکې کوم، په موږ شکل ماته دغه کوم ټکسټ چې ماته سلیکټ کړی په موږ شکل راکوي. دلته هم هغه چې کوم دی ماته ښکار وینم د سټایل 1 په نامه. دلته هغه زما چې کوم ډیزاین ورکړی و ګریډ کړی و هغه سټایل، هغلته همغه د سټایل 1 موږ نوم ورکړی و، که نور نومونه هم ورکوي راځي. خو دا داسې دی چې تنها په دو ډاکومنټ کې په دو فایل کې دا کار کو. په بل فایل کې که چیرې موږ خلاص کړو کنټرول ان زه بله صفحه خلاصوم، په دو کې بیا هغه نشته دی، تنها په موږ یوه ډاکومنټ کې هغه ثبتېږي، په نورو کې نه ثبتېږي. دا هم د دو بخش شو. بل چې دی کلیر فارمیټینګ دی، که چیرې موږ دغه جوړ کړی وي هغه فارمیټ ریموو کوو بېرته په موږ شکل هغه راځي، د دو د ریموو کولو دپاره دی. بل اپلای سټایل دپاره دی. دلته هم که چیرې موږ یو نورمال حالت دغه یو نورمال سټایل دی موږ بل نوم ورکوو، د هغو ته ریپلای کوو، هغه یو موډیفای کوو، تغییرات راولو، بیا مثلا نوم یې بل شی ورکوو، علي په نامه د دو نوم ورکوو، څه تغییرات هم کې راولو، په دې شکل وي، اندازه هم لویه وي، رنګ هم زیړ رنګ وي یا بل رنګ وي، او لاتین شکل وي په منځ کې راشي. موږ دا اوکې کوو، دلته هغه جوړیږي. دا ټوله نوشته زموږ په موږ شکل واوښته. په موږ شکل دلته ریپلای کوو چې د نورمال سره په دې شکل باید دا هم راشي. موږ کولی شو اجازه کوو، او که چیرې نه داسې راشي ټو کمپلیټ شکل راشي همدا شکل وي موږ یې داسې کولی شو. بل هم د سټایلش بخش دی، هغلته هم راځي. که چیرې دا ووایو د ډایلوګ باکس کې هم دلته راځي چې په هر شکل وي موږ ته هغه معلومات راکوي چې په هر شکل وي. دلته موډیفای کوی شو، سلیکشن آل کوو یا نه یې کوو، دغه ریموو آل ډیټا که ریموو کوي سټایل هغه کوم سټایل چې موږ ورکړی په موږ شکل وي یا په بل شکل وي موږ یې داسې تعینولی شو. او که پریوي وي موږ ته وښیي دلته موږ دا سلیکټ کړی، زه اوس دا سټایل ورته کوم یا دا سټایل ورته کوم، پریوي وي موږ ته مثلا وښیي هم اجازه ښودلی شي چې په کوم شکل پریوي وي دلته یې موږ ته ښودلی شي که چیرې دا سلیکټ. او بل ډیسیبل لینک سټایل کې وي، یعنې د ډیسیبل کو د لینک سټایل چې کوم دی دا ډیسیبل وي، یعنې کار ونه کا د لاسرسي وړ نه وي، موږ یې دغه سلیکټ کولی شو. بل چې دی نیو سټایل خو هم وي چې دلته موږ جوړولی شو. همدارنګه انسپکټور دپاره که چیرې موږ غواړو چې اوس دغه هیډینګ دی د هیډینګ دپاره دی او د فارمیټ دپاره دی، دا موږ تعینولی شو چې دلته هیډینګ دی کوم بخش دی موږ یې دغه پیدا کولی شو، دا زه بېرته ریموو کولی هم شو په موږ شکل چې په هر شکل وي موږ یې څخه ریموو کولی هم شو، کلیر آل پاکولی هم شو. بل د هغو هغه منیج کوو که چیرې موږ په دو کې نور تغیرات هم راولو، دلته پریویو کې موږ ته ښایي چې په کوم شکل وي، یعنې د سټایل یې دوزه موږ هغه کولی شو موډیفای هم کړو، دلته همغه سیم ټو سیم خبره ده. بل د آپشن بخش دی چې سټایل پن آپشن دی چې په کوم شکل وي په کوم شکل نه وي، ان یوز وي که راکمنډډ وي، د آل سټایل دپاره وي موږ هغه یې دپاره دلته کولی شو سلیکټ یې کړو چې موږ ته یې راوښیي. سلیکټ دپاره یې موږ یعنې د ښودلو دپاره یې موږ دلته سلیکټ کولی شو چې په کوم شکل. دا هم د دو بخش.